السلام علیکم ملګرو، څنګه ښه یې؟ بس راغلی وم نن صوابۍ هوټل ته، راغلی وم ډېر مشهور هوټل چې کوم په صوابۍ کې دی. ډېر کسان به تپوس کو میرے صوابۍ څه مشهور دی ډېر. نو دلته دا اوس هوټل کولاو شوی دی، وخت یې ډېر وشو. عامر هوټل نن هغې ته راغلی وم. اوس په تاسو ته موږ ښاو چې دې کې څه څه ملاوېږي، څه څه پکې نی، او دا روان یو. نو اوس په تاسو خپله ووینئ. دا ماجی دلته ډیوټي کوي، نو ماجی نه تپوس کوو چې هوټل څنګه دی، خلک ورته راځي یا نه راځي. ماجی څنګه هوټل څنګه دی؟ رش ډیر کم دی، او داسې مخکې ځو نور ګورو چې سری پکې. دا د هوټل ته مخکې را روان شو، او دا د پخلی پکې کېږي. ډېر مزیدار چیلیم دی، ګډان هم دی، قسمه قسم سیزونه دي. اوس ګورو استاد نور هم تپوس کوو. دارے دا اوس دلته کې چیلیم دی، دیکھے ډېر مزیدار، بالکل فریش تازه لالیږي. دار خپل به ووینئ تاسو. دا په صوابۍ کې همبار انټرټین کې عامر هوټل دی. او زه به آخره کې استاد له به هم ځو، پر تاسو ته صرف وښیم چې دلته څه څه تیارېږي. د غوښې نه علاوه نور هم ډېر سیزونه دي. دا وګورئ، دا اسپیشل ګډان دي، چیلی دي، ډېر مزیدار. او داسې وزوا پله پخلی ده تخو چې څنګه پخلی کېږي، څوک یې کوي، او د کم ځای دي، د کم ځای تعارف پر ده خپله کوي. دا اوس دا خلکو آرډرونه ورکړي دي، او دا اوس کړی تیارېږي مکمله. داری دا اسپیشل کړی ټول تیارېږي، دا اسپیشل آرډرونه ټول شوي دي. او داسې پکې راځو چې څه پکې تیارېږي. وعلیکم السلام، خیر دی وروره؟ شینواریان دي، ټول پخلی کوي، ښه ډز جوس سره اړم دي. او دا پکې داره بټۍ ده، روټۍ پخېږي، ښه مزیدار فریش روټۍ پخېږي. ماما پکې موی نه یو. ماما سوه روټوړې دره دې پخوي یو دره دی. وګوره دلته دوره خلک راځي چې دره دی اته نه لس ترورو پورې پخی، کله پکې با راشي. د کوم ځای؟ دا د باجوړې او سیږي چې ډېره کې روټۍ رتم خو دي. څنګه دي رالې پکې؟ ته پکې هم راشه. دا سپیشل پلاو دی، دا پخېږي. وګورئ شہید آ رہے، دا اسپیشل پلاؤ بخی کی دلتش وقت سارا سارا پلاؤ نورم دیر سے دونے دی نا پلیٹ تیار شا دا جو ماما سا خروانی کم سے دلتا کوکنگ کھئی او کٹنگ مٹنگ کھئی دنا بھائیو تا پوچھنی ہو کھو ماما. السلام علیکم ماما جی، سنگے خیئی اوٹل ترالو، سنگے خیئی خیر دے؟ آو خیر دے. څنګه نوم سره؟ کتاب شینواری. ها جی ها. او څنګه دلته څومره وخت نه کار کړی او کله راغلی یې؟ مخکې خو مونږه 2010 کې چې کوم سیلاب راغلی، هغې نه پس مونږه کونډ علاقه باندې وو. ها جی. هغې نه پس چې کوم خیر دی دا څلورم کال دلته شروع شو. ها. څلور کال وشو چې دلته خیر سره ډیوټي کوو. ها جی. دا ډېر خلک تپوس کوي، دا امیر هوټل دا امیر نومې ولې دی؟ مالک امیر نوم دی که څنګه پوزیشن دی، څه چل دی؟ ماشاءالله.
ریوشه د کم ځای یو شینواره ما ها جی او مخ کم ځای کار کو امو بدل دے سوابے کی نورم ڈیر اٹھلی کتلی اتلی وتا دار خوا کے بدل ٹلم دے دے تم دڑو انو دو رش نی سیدل تڑی زیاد خلق تے ما او نور اٹھل کے دو رش نی تم دری س وجہ دا تندور والا منگا نہ ڈیر مانگ نہیں بیٹھے خالق راجی سوابئی خلق کی پوری نہ مسافر تھا پیغام وار کے یا نور و خلق تر خوراک بارہ کی کسوت وائی مہربانی کسان خبر سر اوپر کلم راضی کنا دو مسافر ہوتا پارا چینج مانجی رہو دے مامے روٹل تب کے راضی انا ماما جی توای و ویڈیو میله کتلی وا او داغینه بادر تخرال و اوس پاد لاس کو غوالی وین واوری او پلاو هره تم خو روز مخ کیجو کسان مسان بمون نه چیل تصور کسان کار کای او ماما جی ډیره مننه خوشاله اوسی نا خو ماما سره خبر وکړی دا وخت وال ماما پلاو ملا په خیر سره لمدی پره سجیب کی تیاری کی ډیر مزیدار ا بر تم خو دار ملګر سره لم دی السلام علیکم علی څنګه خیو سجیب تیار کړه دی باندې سور وخت لګیا افغانستان استاد دے ادار مزیدار سجی تیار او سجے خو مشهوریم د افغانستان دی او سجی خو ان شاء الله مون سجی ما بیا د توشه درې سالور میشته وشه قادر سالور میشته وشه مخ کی کم ده کار کوم مخ اسلام آباد ته اسلام آباد ول دل کرالای ان دې ده خلک خو صوابه خلک خو خپل کنه داب کې رومبانی وای بیا ما نیک کوئی ایماندار تر والا چی ها پس نیک دلا ته په لګې به شک تنها دې رام ها نیک ماشاءالله من ده قادر صوابه خلک مبارک سوایو بس ولا لا لا خمس تب کیا و بعد ہم استو خارے چپل اخی اغا صاحب ہاں خلق لگتا ډیر راضی ہاں ماشاءاللہ سجیو خدمت مشهور شو ہاں دار یو ګوری دا سجیدا او ډیر مزی دار دار مزی پتی واخلی مزی ته جا مهربانی مهربانی دار دا پکو سالم دی پر میانم تیاریږي پر گرل کی میان تیاریږي ګوری استادان پہ ہر قسم اشتے سجی گریل والا پلاؤ پخا ہر قسم استاد پہ کھینچتے اور ڈیر مزیدار ذائقے سیزن پہ کی تیاری دار زما دا پہ کی ہر دار دا پہ کی اس آڈر نہ تیاری شیوی نہیں نہ پراتی دا بہت سوڑی ڈیر مزیدار بالکل فریش تازہ دا اوس دا روان شو مدي پر مخ کې دمه چې کم خلک وته راغلي دي ډېر رش ته پکې او نن خو یې جمعې ورځ ده نوره رش پکې نشته نه په املای دی پکې نشته
دا به کې اوس کسان راځي د غلطه ناستې کې زما کې سم خلکو ته راځي پېښور مردان لرې لرې نه دلته خلک راځي اسلام آباده پورې کسان دی وایي چې موږ سره اوس راځي لسان ماماګان پکې هم ناست دي ورسره ډېرې کمرې هم دي دا چې کمرې دي کوم ټول کسان دي او دا اپل کوم ایریا ده همدا پیملی پیملی د پاره ده اپل نشي تللی او دا بس ټوټل هماره ته ویډیو ټوله هم د اداره راوسته او بس وګورئ او داسې غلطي شوي نو خفه نه شي دا ثوابی ننګیالي چینل سبسکرایب کړئ ملګرو سره یې شیر کړئ او دا مې روټلو پکې دا مې راته وښو صرف چې ثوابی کې ډېر ښایسته هوټل دی او ډېر ښایسته پخلی پکې کېږي اورې نو مزې ترې واخلئ او تابعي الله په امان والسلام علیکم.